السلام عليكم، ویلکم ٹو سیدی مشاو افیشل یوٹیوب چینل. تاریخ ہے 8 جون 2023، تیوزڈے جمعرات. ٹیم دے صبح 9 بجے روانی خلیل پارٹی تا. حاجی محمد خان یاگی دی نپ ہے، وہ نورباز گل خان لیٹر ترخیل ہائی تے حاج تھی روان گے سلسلہ کے ٹی پارٹی پروگرام دے. ایتا ورسو ہوئے تے انویٹنگ جگہ کڑو نو بس ویرا روانی خلیل پارٹی تا. ارے پروگرام پہ ریکارڈ کو ٹی پارٹی والا دے بخیر سر ہو کی والا جائے آج تا بخیر سر ورس جی سے غائی چکڑے پروگرام کلی کے مڑم شو انہیں 10 بائی تن آزاد ہے یاگے وہ میاں دین جائے ویٹ کڑی وجی سے بس آگے دے پر روانی پہ بہ انہیں خواہ پاسی نو میاں چیزا دیتا بتو حضری ہو کو کلی کے زبردست موسم دے نیر بکر خاتلے دے گرمی سا دے یہ بربورو سیزن دے حال غرتم سی گرمی شاٹیٹ تا زبردست تا تو میا یہ چھ پٹی نہ روند راؤنڈ چھ چھوڑے بندی اترو ہی دل دے مکھنا آ مکھنا چھوڑو ہی دو دی مکھنا مسالہ نہیں بھی کچھ زنی کو بیچارہ خیر ہی بے زبانی کی سی سخت ہے ویڈیو چھوڑو ہی اگے طرف نہ مسالہ یہ خیر بے کوچ ہی موسم گرم دے اس کا زبردست میر پہ گلا گی پھوکم بغار دے گول گورو ګورګورې پکې راځي ویلي چې خالق ګرسي او سیزن دی ګورګورو او بسترخوان مادي کورونه دي لاندې چرې سره دلته کې څنګه دی کا په لاونه روان شوې تل کا ونه ګرځي شي خبر ما روان دي چې دا خبر ما څه کوي کالافون خبر خپاشی چھوڑی گرمی خبر میں روان دے بس خیجی پوس پہ چکار ہو لو اسپاٹ تو رکھو شیلتے کہ پاڑ وچتے اوپر پہ کنسٹ دے تو گرمی دن ہوئی پہ واجہ پہنے تو بہران سرا پاڑ ہو زی دل تک آگا سی اوپر پہ کنسٹ دے مخلی پہ کسنگی ہو پہ جیلے دے اٹھول دو باتان وچ کا کارے دے کہ مخلی اوپر بھی خوشک شے بے دے پاڑ آگا سی کلنے دے نرے اوپر وزی پوری دے کی تو امتیاز گول سونا پی پزل گول لیٹ یا غیر کور دیل دا مخ مخ صاحب لا سلیمان گول زمان گول سونا پی پزل گول پوس لیر دا سیکی تو خری پاکی دا لیر روڑا دا تو روڑ چکم دے پوخ صاحب لا ډلې دې یو غره کومه چې غاچې دې غره ته کوم لري لوړه ده خو مخ او ډلې کورونه دي پوس ته ای خالد پټی لري راته او پوری مخ مخ وړا کور لري هغه دې کوم لري چې وتی جو شورت کټ او په کله کې دې کې ژوند کې موسم چینج شي غار دې کې یا غیر زه په نسبت باندې هغه یا خدای دې مې پوری په مخ چړوي دې په رو کوښ وځي خطرناک دی دیوال پسې نشته دی ګوره یا شاید نه تال شو لونې نه کستر کم اور دی
نه که څه لوړون به به تو دی ولم دم مضبوط نه کمزورې الله دې خیر کوي مخې بس اسه دې ساده الله نور وغولي چې شاته بکنډ څو نور راسي ټول توت را خورې په دې واغ باندې ول باندې څه راي جوړه کړی دا لار کې راون یو چې دې ته ویژوال د پروګرام دی ها څنګه تاسو نه راون شوې بابریز دا رولګه ته ما بابریز دا رولګه هو ایسه فریسو محمد خان بابریز نه هو ایسه جنازه تاسو او جنازه مو خو بس دغه د ټیم ورکړې ونه نو بجې صحیح وږي دا نو بجې شه نو نو شه ته مو یې هغه چې را مو خلګو د ټیم ورکړې او نه بس دا خو دا بس مې ته جنازه ته راون شو بس مو یې هلته کې زړی وکړه او بس زړی ته جنازه هم دا خو بس ته کنه چې زون سره هغه کوو او نو تاسو به ټیم دې یا نه بس هلته ته روح یې بس چې ګوري هغه ټول مسافر ته ټول خلګو ته مو بس السلام عليكم السلام عليكم السلام تاسو به جنو زاده اوسه نو بجې دې پروګرام دې ګورو کړه او پسې کې تنه ټیم ملو شي پتنه جنو زاده زور وایس سار تر وکړو ته چړې مو ولا نوم خطر نو پچې سره یو کور لګې دې مخکې شه ول راغلی چې ځوان مجیریا کې ها دې کې ماشين لګې ده په دوی کې نو ول غار کوم شي کړی شه ځوان مجیریا کور سره دی ما دې کې ویلوړ دې څنګه ما موږ خو بس کلی دره غري کلی دره پریو دري چې ګټ دا او تاسو ټول موږ سفر ته دا سلام دی او چې کوم دوه دی ګورې دا که په موږ دا کتل وړ مو په شکی دل نو کنه تاسو چې ګورې نو دا که سړی ته څه لګي او بس ټول ته موږ سفر ته دا سلام مو سمې په دا کې موږ سمو ګرمي جي ورو ورو بالکل زبر زبر دا ګرمي شو ته موږ سمو جون دی خو دا که تقریبا دا جون سٹور ته شمو سمو پر موږ څه وایې خا غره طرف ته موږ بس دا دې کلی کیو او یا انځل اخترنه بعد به چې تا په زغا بو کوو هغه کار ته وو او دې مو جوړ روغ جوړ را پس دا و کې مو یو دا به او خنه تو سه روغ جوړ لري او دې مو لا کا په سوتا او بس نور سوي او بس نور مو ته خبرې ته سه خوښ نرو سي دې کې مې مو جوړ دې دا وسره او دې دې ما ته کې لا لنګيرا مو ته زمو د ټول خبره خلاص دي سه وي مو ته زمو خبره مو په کوم کور دې رون کړې دې ته کور مو رون کړې د پلاتون به کې جوړ وي خیر خیر اسا په دې ته په خیر سوړ شي چې دا به کوم فون ورنشي خیر سره خو ستاره ورسې تاسو ته ډېر مېر بني چې دا څوک ګوري کنه هغه ټول خوشالي شي وښه کنه نو یو خلک خوشالي شي ګوري په ټول مو سپور دا ډېر سوو ډېر مانا خیر دي زه دا عالمگیر دی روان کړه دا پوری دا په کومه شي دا غار کټینګ دی کوي ماشين دی راګا دی نو خیر بس دوی جوړې ګل رګون څوک سکی ها یا بو سوجه لوځه ته په جنازه خلاص بچی دا دل په ایټی میر کړی جنازه پر دلته کې دا یو پروګرام دی چې دی بری دی نو کور لګیا دا څه په سور کې نو ټول وطن ابوت شو فایل پټی کومه دا یو کاچا دا ټول پټی جوړ شو نو وطن لګیا دا ټول دا کیږي مشینونه په کړه غوړي دا وطن ته په څه غار شي دا یې کې په کور مور راشي کټینګ کوي لګې ټول هغه یو کا بوډا شو لګو فایل پټې ولې څه مو مې خو کوم نه پټې جوړ شو مو په مخم کور روان دي
ټول ایلو کاجو کومه غار او ډاک شو هاي هاي پټه ابو دي ته کیږي ته شولا خلک راوځي مخ ته ابو دي کوي نغل تا کټینګ شوی دی پوس غره کې دا ټول وطنی کټینګ اړه څه ودی او د شپې څنګه چل په کله دې په کې لګې دي کور رون کړې ده کې ولیدا ټول غرونه مو دا غوخاره وکنه سلو کله تنگ شو چې په غرونه ورخه شي غرونه بغیر څه نه کلی کې ځای شته ځای نشته خو بهم د ما او چته د وخت د غړ غرونه درو راغی هغه ده کنه غرونه به جوړې دي شي کې وسته جوړې دي په کې او غرونه بڑا پیسہ پکړه کله یو بوسیا خبره ده چې پیسہ وی کنه ارز کې شي نو شي خیر دی الله پاک لوډ نه فاکته کې شو شي اجازه درسې کال ته وی کورونا پکې جوړ شو مې کورونا جوړ شو په کورونا کې څوک دي بل مو شي یا خپل مالی نن سبا نو بس د ښه جوړونې دی به پکې وسی نه او چې جن نشته هغه دا څه کوم به جوړ لږه وسه پر دې دی ور کوي خپل سړک دی ور کوي بند پر دې هغه مونږ ته نه او تاسو دې ایله مې له خاله دې تاسو ور کوي او او دې کوي دې پدې کې چې واردات شي او پکې بیل هغه دا مو بیل هغه تاسو خولې او بس به خپل کوي نو مسکې مو پچا بوار ما کوي ټرسټ دې څه کوي کلی خالق به اچي او پر دې پکې ما کوي کلی ما راځوا بس تشتي پرو دې کلی و تینې خلک بس دا جندره وای نو جندره بس خو راځي دې ګوټې جوړې کې کار ها چې تاسو کې پاتې دې یو وایټ کوم یو چې موږ ټوک نه پرېږو او دې چې دې خو بس لې مې خلک دې لا هو ټول وتا نه بو شو دا لار کو دی تو په دې دې ته په دې کوم زه دې روان دي او څه کې څه دا به کې نه وای چې اپوت شو په دا غره سره غلم ما پک پینځه مې مخ راغلې ما دی وای لینټر مینټر لګیا و دا ته یو شو او ځای لا اپو دا شو رنګونه مې نه دی په کې نه جوړ دی لکه نه جو خوږی جو کو ټوم کټینګ شایل دغه وړ غاره کنه سره جی جی بابري جی بابري جی ها دوه یې هغه یې هغه یې جی ها ها دغه به خیر سره کور جوړی شي خو غاټ پلازا دغه پلازا جوړی شي خیر سره ها پلازا جوړی مې په دې پلازا کې بوبو شي څنګه چیرې چیرې دې په ګو شي کنه غره والا رسمیدا مو چې بزی او غره په ګو شي کنه وګونی زم یو پدې نشم چې دا غوړم دا به په غیزه لا یې په بزو په چرچورو په کومتارو هم ته کې به بشي ته بیا چی واخه سره روان دی ماته چې ته یې جوړ بو پم دې به یې سمو کور روان کې پاته نشته نو نمره جوړ کې به سبا دې نشته نو په سپروتي دا چې نیو نیو زو ها لا دې خې دې پېچې پېچې دې ګورا او خلک ولا وسی لوندې ولا وړي کې چوټ انګلند او چوټ انګلند باندې یو دي بس خپګې ما به دې غاب باندې ها خپګې ما به دې غاب باندې چې غاب په کې ولا غوړو او چې سم په خاصي دا دا لا دې خیر او چې به ها دې کې کرش او یو بګی بګی پراتا دا نو یو مې په کومي کوزات ته جګو ها ته یو پېږې نه نشته به څوک نه تشتي شارټ پورټ نه لاته جان دا څه اخیرات هغه دی کنه ناش خېدی کې مات شي کنه اخیری وخت به خلک کورونه غړ غړ جوړي وو مو کو ویلا وو چې مو زه غړ جوړ کو خپل بګی ته نه غړ مو جوړ کو دا به ځاګړې او بس مارګ هغه په نشته یو دې ور دی هغه څنګه مارګ بس راول سي دوی ایسې په پورته واري چندرې هغه شاکه سایت ته بلی چې سر دیوار باندې دل دا نشته جوړه بل اوله راځي دا جوړي نشته هغه هغه تر باندې وښه تر باندې بس مې چې په کوس را ویلو بار نو په مخ کله ته نه یګی ته نه غوړ په څو وطن کې نه غوړ تمام تمام تمام
بس د بیک لیر باندې راټول شو شو ته کوم هغه چې د لیر په بریج سي دي وړي کې گیټ سي دي دوی دلته نه کوستا کل لیږي چې ټول کوټلې پختي شا کوټ سایډ پوری کوټلې کلان ټول یې یاد نه سب کولی دي وچه ته باندې هایډ باندې دي میر پکې لاګي ګرمي زوته شو نه راو و چې درنه مو سم شي شي انشاءاللہ بس اللہ دے خیر ہو چی صحیح شو ڈیرہ منانا خان ڈیرہ بھی بنی خیر نہیں
Hola, ¿sí? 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 Hola, ¿s
بي ویڈیو کتاب کو الگ میں ڈال سکو را خوش شی ہے تو بندی کی گاد ہے ہاں ہاں خطرنا کے منا گورو ا ویڈیو میں اچھا بھی نہیں تو سوال رسی ٹک ٹاک خالی پڑی کی نوئز کا کس سی ویڈیو کو نہیں کہی رے گا ایکشن شی بھی کنا اور ان کو کی ساتھ کرتے ہوئی زبردست ویڈیو کو نہیں کہا ہاں تگڑا ہے روسيا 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 نیو کلپس بدیشا لا بیزر یوتی تے چے بوفالا بولز پھا مشان علا پامون